اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې زمونږ کم ټاپک دی هغه دی ویو ټیب په باره کې. ویو ټیب، ویو تاسو سیمپلی د نوم نه هم پیژندلی شئ چې ویو کتلو ته وایي. مطلب چې مونږ په دې پورا ایم ایس ورډ کې څومره ډاکومنټس کریټ کړل، کم مطلب نوټس وغیره، اوس مونږ غواړو چې هغه مونږ ویو مطلب څنګه هغه شو شي مونږ ته. نو راځو سیمپلی ویو ته. ویو ټیب ډېر بې انتهایی امپورټنټ ټیب دی، ولې چې د ویو ټیب نه بغیر زمونږ مطلب ډاکومنټیشن څنګه کتلی شي او مونږ خپل ډاکومنټس څنګه وغواړو چې وګورو. دا زموږ خیر ډېر کارونه هم اسانوي. په دې ویو ټیب کې یو درې څلور داسې ټول مطلب ټاپکس به مونږ ووایو چې هغه ډېر زیات امپورټنټ دي. ها د ټولو نه اول زه مطلب یو هغه له راځم، نیو ټیب له راځم. په نیو ټیب کې زه هماغه چې کوم زموږ سره فنکشن دی رینټ فنکشن زه یوز کوم. په دې کې زه غواړم چې څه لیکل وکړم سیمپلی، خو د دې نه پس چې کوم دی زه دلته رالم. دا ما سره خالي دغه دی. اوکې، د ټولو نه اول په دې ویو ټیب کې زه سیمپلی چې کوم دی دغه لیکلو ته رالم او بیا رالم ویو ټیب ته. په ویو ټیب کې زموږ سره بای ډیفالټ چې کوم سلیکټ وي هغه وي موږ سره پرنټ لی آوټ. لی آوټ مطلب چې سیمپل موږ سره څنګه ښکاري هماغه. موږ سره یو دی فول سکرین. فول سکرین وګورئ، زموږ سره فول سکرین به زموږ پیج څنګه ښکاري. فول سکرین به موږ ته خپل پیج داسې ښکاري. وګورئ دا چې کله موږ په فول سکرین باندې کلیک کوو نو موږ ته به خپل پیج دقسې ښکاري. ها اوس دلته کې سیمپل راشم، په دې کلوز بټن باندې کلیک کوم نو دا موږ سره بای ډیفالټ یعنی پرنټ لی آوټ ته به راشي. اوس څنګه چې موږ ته ویب سایټ باندې ډیټا ښکاري، که موږ غواړو چې موږ ته د ویب لی آوټ په شان مطلب د ویب سایټ په شان خپله ډیټا ښکاره شي، نو ګوره زموږ ته به خپله ډیټا بیا داسې ښکاري. چونکې دلته خو زموږ سره ډیټا لګه ده، کیدلی شي تاسو سره غټ بک وي، نوټس وي، هغه کې ډفرنټ هیډینګز وي، هغه څنګه تاسو کتل غواړئ هغه به تاسو داسې کېږي. د دې نه پس زموږ سره آوټلاینز دی، خو د آوټلاینز دپاره زه دلته راځم. دلته ما سره ټاپکس دي، زه غواړم وګوره ما سره دلته ډفرنټ ټاپکس دي. مطلب زه وایم سب ټاپک نمبر 1. دلته ما سیمپلی په دې ماینس باندې کلیک کو، هغه ټاپکس کې صرف نوم پاته شو چې کومه مطلب د هغه ډیفینیشن یا ایکسپلینیشن وي هغه زموږ سره څه شی شي، هغه زموږ سره چې کوم دی هایډ شي. سیمپلی زه دا هم هایډ کوم. زه سیمپلی دلته کې تړله رالم، زه دې خوا دلته رالم، دا ما هایډ کو. دې نه زه چې کوم دی ښکته رالم، دا ما هایډ کو. دې نه ښکته رالم، دا ما هایډ کو. او د دې نه ښکته رالم، دا میم هایډ کو. او بیا چې زه لاندې رالم دا میم هایډ کو. تاسو وګورئ زما سره یو ټاپک دی، په هغه ټاپک کې ما سره بیا سب ټاپکس دي چې څومره هم ټاپکس وو هغه ټول ما هایډ کړ. ګوره چې هغه ټاپکس ما هایډ کړل نو ګوره ما سره چې کوم دی هغه ټاپکس ټوټل هایډ شول. نو ګوره زه اوس تاسو ته یو ټاپک ایکسپلین کوم، نو زه غواړم چې هغه زما سره هایډ وي. نو چې اوس هایډ شو زه وایم چې دا ټاپک نمبر 1 زه ایکسپلین کوم. نو سیمپل په دې باندې ډبل کلیک کوم چې ټاپک نمبر 2 کوم هغه زموږ سره راغللو. اکثر دا خلک چې کوم دی یو ټیچران چې کله هغې ټیچینګ کوي نو هغې داسې قسمه مطلب دا دی دغه موږ سره یوز کوي چې هغې په هغه دغه باندې کلیکس کړي نو موږ سره نوي لیکل راشي. نو موږ وایو چې یاره دا به څنګه کوو، دا به څنګه وي، دا یو غټ ساینس دی. نه، دا هېڅ هم نه دي. دا تاسو سیمپلی د ایم ایس ورډ په ویو ټیب کې چې کوم دی کولی شئ. ښه دلته زه چې کوم دی آوټلاین ما کلوز کړ. زه یم چې ما سره دی زما آوټلاین ویو چې کوم دی هغه کلوز شي. اوکې، ښه د دې نه پس چې کوم دی ګوره څومره ټاپکس چې کوم که نه هغه مونږ هلته نه کلوز کړ، دلته هم زموږ سره کلوز راځي. ګوره تاسو که خیال وکړئ بیا به مونږ سیمپلی چې کوم دی هملته لاړ شو، هملته آوټلاینس ته. په آوټلاینس کې دا مونږ کتلی شو. ډونټ وري هېڅ خبره د ده نشته دی، دا مونږ هلته هم منیج کولی شو. د دې نه پس مونږ سره چې کوم دی ډرافټ دی داسې قسمه هېڅ یوز وغیره نشته، هېڅ د هغه یې نشته دی. دا مونږ سره په دې ویوز کې مونږ ته زموږ ډاکومنټس ښیي. ها د دې نه زه غواړم چې واپس پرنټ ویو ته راشم. په پرنټ ویو کې ګوره نیکسټ موږ سره دی رولر، موسټ امپورټنټ، ډېر بې انتهایي امپورټنټ دی.
کله چې موږ څه لیکل کوو په یو ځای کې فار ایگزامپل زه راځم خپل دې ټایپ ته دلته کې ما پرنټ لیاوټ باندې کلیک کو زه رولر باندې کلیک کوم په رولر باندې ما کلیک کو نو زه سمپلی که دلته کلیک کما ګوره تاسو ته ښکاري د دې چې کله دا ګوره نو زموږ د لیکل موږ سره د دې ځینه شول خو چونکې که تاسو خیال وکړئ چې په کوم ځای باندې زموږ کارسر و د صرف هماغه لیکل شو زه به سلیکټ آل کم ما سلیکټ آل کو او زه دلته رالمه نو زما لیکل سټارټ څه شو د دې ځینه شول او زه وایم چې فار ایگزامپل ما سره پیجونه کم ولګي بعضې خلک بیا شومپړه کوي که نه هغې وایي چې پیجز کم ولګي نو ګوره تر دې ځای پورې راغو کنټرول جی چې پریس کم دا به بالکل جسټیفای شي چې کوم ځای ما ورته وښیلو هماغه ځای پورې به چې کوم دی زمونږ لیکل شي چونکې هلته خو موږ سره واړه واړه هیډنګس دي بعضې هیډنګس چې کوم دی غټ وي په بعضې ځایونو کې نو موږ هلته کې د دې یوزز زیات کولی شو ښه زه راځم په دې کې ما سره چې کوم نیکسټ دی نیکسټ موږ سره gradient دی دا موسٹ امپورټنټ دی د دې یوزز هم ډېر دي ما په دې باندې کلیک کوم ما سره دلته ګورې یو ګریډینټس غونته کې راوسم چې میتھمیټکس بوک دی زه فار ایگزامپل زه انسرټ ټیپ له راځم دلته نه زه یو شیپ سلیکټ کوم زه غواړم چې مطلب ښه دا شیپ ما فار ایگزامپل دا یو سلیکټ کو زه غواړم ګوره چې د دې ځای نه د شیپ ما سره راشي تر دیزی پورې او داسې مطلب د دې داسې بالکل دی چې کوم دی تر دومره پورې وي نو ګوره دا زموږ سره هغه شیپ سلیکټ شو اوس که زه د دې نه پس وغواړم که نه چې زه یم چې د دې شیپ لاندې زه یو لاین ډرا کوم نو ګوره دلته چې زه راشم زما سره ګوره دا لاینز دي ښه ما په دې لاین باندې کلیک کو سمپلی د دې ځای نه ګوره دلته نه دا سټارټ دی نو د دې لاندې نه زه بالکل دلته نه ما کلیک کو ښه تر دې ځای پورې چې کوم دی دا دی زه یم چې دا دی ما سره تر دې ځای پورې دا لاین هم راشي اوکې ښه دا لاین زموږ سره وشو صحیح اوس دا خو زما سره ډرا شولو اوس د کار ختم شو مطلب زما هغه ډرا چې کوم کار و هغه ما بالکل پرفیکټلی فار ایگزامپل وکړو نو سمپل راشه دلته نه هېڅ خبره نه ګریډینټ چې کوم دی آف که ستا هغه لاین ستا پیج به تا سره پاتې شي په دې کې هېڅ هم نشته دی ښه د دې نه پس موږ سره دی زوم مطلب زه خپل پیج څومره زوم کوم په دې باندې ما کلیک کو زه 200% زوم کوم 100% 75% چې څومره زه غواړم زه زوم کولی شم ما سره بای ډیفالټ صحیح دی ښه دلته کې ما سره چې کوم نیکسټ دی نیکسټ تاسو که خیال وکړئ دلته زموږ سره دی 1 پیج مطلب زما د دې چې کوم دی زما ټول ډاکومنټس چې څومره زما پیج دی ما له ټوټل وښیي 1 پیج کې 2 پیجز کې ما ته به پیجز ډبل شي زه وایم چې ما ته د ویټ مطلب ورټیکلی هوریزنټلی دی پروت وي ما ته دی مطلب شو شي نو دغه چې کوم دی سمپلی دغه طریقه شوله ښه 1 پیج زه راځم خپل 100% لا د دې نه پس موږ سره دی چې دا کم لیکل زما سره دلته اوس شوي دي زه یم چې دا دی ټوټل ما سره شفټ شي یو نیو وینډو بلې ده نو سمپل په دې باندې کلیک کا وګوره هغه ستا چې کوم لیکلو هغه شفټ شول تاسو دلته نه اندازه کیږي چې مطلب دا لیکل وګوره دلته کې نیو لا شفټ شول اوکې دا هم زما سره وشول د دې نه پس ما سره چې کوم دی هغه ما سره ارینج زه وایم چې زما سره په دې سکرین باندې څومره پیجز دي دا ټولې زما سره شو شي وګوره تاسو موږ سره 4 پیجز چې کوم دی کولاویز دلته دې کې هم ایډینګ کولی شم دې کې هم مطلب ایډیټینګ کولی شم دې کې هم کولی شم او دې کې هم کولی شم چې څومره هم پیجز وي هغه موږ ته څه شول په دې سکرین باندې شو شول ښه جي دا هم زموږ سره وشول د دې نه پس چې کوم دی ګوره که تاسو ته ښکاري نو دا څه پیجز چې کوم دی دا موږ سره هماغه زاړه فارم چې کوم دی موږ چې په کم کې شو کړو نو په هماغه کې راله ښکاري او زه غواړم چې مطلب دا دغه شي دا یو چې کوم دی لاسټ کې د دې ما سره سکرین هماغه رنګ شي ښه د دې نه پس موږ سره دی سپلیټ سپلیټ څه مطلب دی فار ایگزامپل زه دلته فار ایگزامپل دا لاندې د کځي کې زه چینجز کوم نو دلته چینجز خو زه کوم په ټاپک نمبر 4 کې نو زه یم چې دا ما ته ښکاري هم زه سمپلی په سپلیټ باندې کلیک کوم زه ګوره په دې سپلیټ باندې چې کوم دی ما کلیک کو دلته ما سره پیج چې کوم دی څه شو سپلیټ شو ګوره په دې 4 نمبر کې دلته ما سره څه چینجز دي فار ایگزامپل زه وایم چې دا 4 نمبر چې کوم دی که نه د دغه چینجز زه په 3 کې زه وایم چې دا 4 نمبر چې کوم دی دا زه په 3 کې ولیکم نو چې دلته نه زه ګورم آی کین ډو چینجز هیر اوکې سو زه سمپلی وایم چې ما سره د کوم سپلیټ کړی دا د ما سره ریموو شي واپس دې پیج صحیح شي نو دا به صحیح شي ما سره دوباره دې کې مو سره دی ویو سایډ بای سایډ مطلب
سوري چې څومره زما سره لیکل دي هغه دي سایډ بای سایډ ماته دې لپاره ګوره پکار دا دي چې زموږ سره مطلب 2 ډاکومنټ خو خامخا چې کوم دی آن وي اټ ا ټایم اوس موږ سره خیر که تاسو دلته سوچو کې مطلب 4-5 ډاکومنټس دي نو ما په دې باندې کلیک کو ګوره زه وایم چې ډاکومنټس نمبر 1 ما سره دی او ډاکومنټس نمبر 2 دا دواړه دي زما سره ګوره آن شي نو زما سمپل اوکې کلیک کو ګوره سایډ بای سایډ که زه دا یو مطلب دا وګوره دا یو چې کوم دی که دا ما د دې نه مخکې په دې باندې لږ دغه کړی وګوره چې دا دې ځای له راورسېدو دا دواړه موږ سره سینکرونایز کېږي مطلب دا د دواړه چې کوم دی موږ سره موف کېږي چې د یو ځای دغه ډاکومنټس دې له راورسي نو دا موږ سره موف شي زه سمپلي دلته که کلیک کوم په دې سینکرونایز باندې زه به اوس دغه ډاکومنټس دا کوم په دې بل کې پوره بالکل مومنټ نشته دی د دې مومنټ ما سره مطلب د دې دواړو هغه کوم کنیکشنز هغه ختم شو مطلب اوس موف کېږي نه دا موږ سره چې کوم دی د دې ډاکومنټس هغه زه سمپلی راځم واپس ریسیټ باندې چې کلیک کړو هغه ټول ډاکومنټس چې کوم یا زموږ سره ریسیټ شي اوکې ښه نو دا دې زموږ سره وشول د دې نه بس موږ سره سویچ ډاکومنټس دی مطلب زه اوس ډاکومنټس نمبر 4 باندې یم زه ډاکومنټس نمبر 2 له سویچ کېږم نو ګورم ډاکومنټس نمبر 2 ته زه سویچ شو مطلب زه هلته اوس رالم دا هم موږ کولی شو فار ایگزامپل ما سره ډېر ډاکومنټس دي هغه ډفرنټ نیمز دي ما ورته نوم جوړ کړي زه په یو کې کار کوم زه غواړم چې د بل له زه سویپ شم مطلب دا هلته لاړ شم دې ډاکومنټس ته لاړ شم نو زه په اسانۍ سره تللی شم هېڅ خبره هم نه وي صحیح شو ښه د دې نه پس ما سره چې کوم دی سویچ ډاکومنټس مارکس موسټ امپورټنټ دی یاد ساتئ د ټولو نه امپورټنټ په دې ویو کې دا دی ولې زه یو نیو ټیب ته راغم زه چې کوم دی فار ایگزامپل دلته ویو ته راغم ویو کې زه مارکس ته راغم هلته ما چې کوم دی ریکارډینګ سټارټ کو زه د ریکارډینګ سټارټ کوم فار ایگزامپل ګوره زه یو فار ایگزامپل ټیبل جوړوم یا مطلب ټیبل زه نه جوړوم زه یو پیج چې کوم دی خپل جوړوم مطلب زه چې کله هم څه دغه کوم څه چینجز مطلب څه لیکل کوم چې ما سره بای ډیفالټ هماغه پیج مکسې راځي ما سمپل ګوره پیج او پیج مطلب دا دی ما په دې باندې کلیک کو اوس ما پیج باندې کلیک کو دلته کې دا شیپ تاسو ته ښکاري مطلب ریکارډینګ سټارټ دی د دې نه پس زه چې کوم دی انسرټ ته رالم په انسرټ کې چې کوم دی پیج کور د خیر زه نه راځم پیج دې ته هم زه نه راځم زه پیج لی آوټ ته رالم په پیج لی آوټ کې ما څه شی وکړو ما سمپلی مارجن چې کوم دی سلیکټ کو مارجن نه پس چې کوم دی ما ښه زه راغلم پیج لی آوټ ته په پیج لی آوټ کې پته نه لګي چې څه مسله پکې راغله دلته زه فار ایگزامپل رالم دلته زه غواړم چې سایز کې ما سره چې کوم پیج کم سلیکټ وي هغه د کم یو وي هغه د ما سره مطلب لیګل وي لیګل پیج ما سلیکټ کړو لیګل نه پس مارجن ته راغلم مارجن ما چې کوم دی نیرو کړل نیرو د دې نه پس چې کوم دی زه چېرته رالم زه ریفرنس له خیر زه نه راځم زه انسرټ ته راځم انسرټ پیج له چې زه راغلم انسرټ نه پس ما دلته کې چې کوم دی په دې پیج کې پکچر وغیره زه پکې نه دغه کوم پکچر زما د سره خوښ نه دي زه چې په پکچر پکې څه لګوم په دې پیج ته چې کوم ما یو کلر ورکو مطلب دا دی چې ما سره داسې یو کلر شي ښه دا کلر مزیدار نه دی زه غواړم چې داسې یو کلر دی راشي اوکې دا صحیح دی ښه پیج ته زه یو بارډر ورکوم بارډر وله زه داسې سمپل چې کوم دی ما یو بارډر سلیکټ کو ښه زه راځم زه وایم چې فار ایگزامپل داسې ساده غوندې کې بارډر دی دا یو بارډر صحیح دی ښه د دې بارډر کلرز دي زما سره چې کوم دی فار ایگزامپل ریډ وي ښه د دې ما سره چې کوم دی بیا سایز په دغه سایز کې دی وي او سمپلی زه چې کوم دی په دې باندې اوکې باندې ما کلیک کړو اوکې باندې مې کلیک کړو تاسو ته ښکاري ما ته زما کلر مطلب ټول دغه داسې رالو ښه زه د دې نه پس چې کوم دی غواړم چې په دې کې کم مطلب د دې سایز دی ما سره 14 وي او د دې چې کوم ما سره ایریل بلیک مطلب دا دی چې دا لیکلی وي زه دلته فار ایگزامپل this is my page تر دې ځای پورې ګوره زما سره وشو د دې نه پس زه واپس راځم ویو ته په ویو کې چې کوم دی زه راځم مارکس کې زه چې کوم دی سټاپ ریکارډینګ ما سټاپ کو زه سمپل د دې ځای نه بلکل د دې ډاکومنټس نه راغلم دا ما د سره سیو نه کړو زه اوس غواړم کنټرول ان ما پریس کو دوباره زه راځم ویو ته راغلم ویو کې چې کوم دی زه هماغه کار کوم زما هغه ځای نه پکې ویو ته زه راغلم دلته ما سره ما پیج نوم باندې جوړ کړی زه سمپل چې رن کوم چې څومره کار زما سره شو ګوره زما سره هماغه کارن پیج چې کوم ما جوړ کړی او ما زما سره څه شی شو
راغلو مطلب دا د هغه ډیزاین کې زما سره راغلو د سمپلی هغه ډیزاین یې پیک نه کو کلر مې بي چې هغه دی نه پیک کوي زما سره زما پیج تر هغه ځای پورې راغلو دا زموږ سره مارکس و خنن چې کوم مونږ وکړو print layout full screen reading بیا مطلب web layout outline draft ruler gradient navigation اچھا دا navigation زموږ نه پاتې شو سوري دا navigation simply دی چې کله زموږ سره ډیټا زیات دی فار ایگزامپل د ما سره یو پیج او چې پاکي ډیفرنٹ خادي کې موږ سره هیډینګز وو زه غواړم وګوره navigation سره حاله navigation باندې مې کلیک کو دلته کې ما سره ټاپک نمبر 7 دی سب ټاپک 7 نو دلته ما کلیک کو ګوره سب ټاپک 7 ته زه رالم دا د نیویګیشن کار د موږ ایگزیک هغه خپل ځای ته بوځي دا هم وشول اوکې ښه مارکس موسټ امپورټنټ دی دغه ویوز چې کوم دی که نه دا امپورټنټ دی زموږ اکثر ته کسان چې کوم دي لکه فهم شو انسرټ شو پیج لیاوټ شو دا درې ووایي ریفرنس میلینګ ریویو او ویو دا څوک نه وایي خو چونکې په میلینګ کې مطلب بیا داسې په ریویو کې په ویو کې او په ریفرنس کې د دې بعضې ځایونو کې چې کوم دی یوزز شته دی مطلب دا دی چې په بعضې ځایونو کې موږ داسې کارونه وي چې هغه موږ په 1 غنټه کې کوو په 2 غنټو کې کوو نو د دې شي د وجې نه هغه زموږ هغه ټایم بچت کېږي نو موږ له پکار دی چې مطلب ټایم را سره وي چې دا ټوټل مطلب موږ ووایو دا ټول موږ یې زده کړو اچھا زموږ تر نن ځای پورې ویو هم ختم شو زموږ چې کوم ټاپکس وو هغه سر ته ورسېده زموږ مطلب دا دی چې ایم ایس ورډ فینش شو نو انشاءالله زه به کوشش کوم چې په نیکسټ زما کوم ایم ایس ورډ کورس وي په اردو لینګویج کې مطلب په اردو ژبه کې به هم راځي انشاءالله سټیپ بای سټیپ پریویس چې کوم زما ویډیوز دي په هغې کې تاسو وګورئ وایس مسله هم لږه شان راغلې وه ولې چې رمضان او مطلب دا د څه هینډلینګ مونږ نه کړی دی انشاءالله تعالی زما را روان کورس چې کوم دی زه به کوشش کوم چې ایم ایس ایکسل باندې هم کار وکړم پښتو اردو کې دواړو کې به زه انشاءالله ویډیو چې کوم دی اپلوډ کوم پایتن پروګرامینګ باندې ګرافیک ډیزاینینګ باندې او انګلیش لینګویج او میتھمیټکس د دې لپاره به زه انشاءالله کوشش کوم چې ټیچر هایر کوم دلته کې زما سره کوم فرینډز دي هغه ویډیو کریټ کړي او په دې باندې زه اپلوډ کوم نو تاسو ګوره دا ټوټل چې کوم مطلب زمونږ ایم ایس ورډ کلیر شو د ایم ایس ورډ چې تاسو کم فیس دی هغه دا دی چې تاسو به دا ویډیوز واچ کړئ دا به لایک کړئ په دې باندې به یو ښکلی شان کمنټ وکړئ چینل به ځان سره سبسکرایب کړئ او په بیل آیکن باندې به کلیک کړئ او د خپلو ملګرو سره هم شیر کړئ ولې چې هغو له هم د دې شي فایده وشي اکاډمي له پیدې په شکال ګرمۍ کې تلل ډېره مشکله وي نو انشاءالله تعالی تاسو ته پته شته how to use انټرنیټ مطلب انټرنیټ څنګه استعمال کو د ټولو نه امپورټنټ شی دا دی مطلب اوس دغه کورس دی بعضې خلکو له په کور کې فری میلاویږي هغې فری آف کاسټ کوي نه یې اکاډمۍ له ځي نه پسې د کوره لرې ځي په کور کې دننه ایم ایس ورډ زده کوي په ښه اسانه او ښکلې طریقې سره ته چې کوم 3-4 غنټې مطلب غنټه 2 اکاډمۍ له ځې راځې فیس هر څه خرڅه کوې نو ته هغه ټایم مینیج کړه دا ویډیو وګوره او پریکټس پې وکړه نو انشاءالله یو ویل بي د ماسټر ان ایم ایس ورډ سو بس تر دې ځای پورې زموږ د ایم ایس ورډ کلاسو په پښتو ژبه کې نو انشاءالله کوشش وکړو چې ایم ایس ایکسل د هم موږ تیاری وکړو هغه ویډیوز هم اپلوډ کړو تر دې ځای پورې چې کوم دی مطلب که زما نه څه غلطي څه دغه شوي نو بخښنه غواړو تاسو دغه کورس وګورئ د لوی الله په امان میلاویږو به نیکسټ کور کې السلام علیکم ورحمت الله